بسم الله الرحمن الرحیم عزاز جولہ بنگش مشیریم د خیبر پختونخوا حکومت سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی د پرا زبنن د پیغام ورکون غواړم خاص کر د ما هغه پختن روڑا اور پاکستانیان کوم په یونائیټیډ عرب امارات یو ای کې اوسی کی په دبئی کې اوسی کی ابو ظبی کې اوسی کی نور کم سورا سٹیٹس کی اوسی کی نو هغه پرا زبدا پیغام ورکون خصوصا د کرونا وائرس حوالے سره پورا دنیای پلے پیٹ کے دے زب اپریشیٹ کوم دزی کی دا یو ای ای گورنمنٹ اگئی خپل سورا شہری دی اگو دا پاری دے خوا اقدامات کری دی دا کرونا وائرس بچاؤ وجہ نا اور زب کے مطول پاکستانیانم شامل دی نو زا نن دا خپل طرف نا زا دا خپل پاکستانی حکومت طرف نا زا دا یو ای گورنمنٹ دا دی اقدام اپریشیٹ کوم اور خپل پاکستانیان سورا یو اگئی تم تاستم یو پیغام کوم تو دا یو ای گورنمنٹ سورم اقدامات کی خصوصاً دا کرونا وائرس روک تھام دا پارا اغبن تاسو مکمل مکمل عمل درآمد ہوگو زکا سدا تاسو دا پارا دی او تاسو بچاؤ دا پارا دی سورا تاسو پا کرونا کے او سے گو سورا کرونا کے تاسو ناست ہو نو ورب دا وائرس سدے نو دا دینا تاسو بچ ہو اور سورا تاسو سورم بارنا یا کورنو کے تاسو ہو نو دب وائرس بن پھیلے گی اور بیا سے تاسو خشتا بار ہم لاٹ شو یا کورنو کے تاسو ہو نو خپل لاس سدے نوغا سینیٹائزر سرا صفا کو سبون سرا وینزو لگا سر صفائی دے نو مویو اور صفائی سرا نصف ایمان ہم دے نو دا حکومت طرف نہ سکم اقدامات تاسو دو پر شوی دی دی بنے مکمل مکمل تاسو اول درامتو کو زگا سدے کے دنو ٹولو بچاو دے پاکستان زندہ باد یو ای گورنمنٹ